نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا وقال الله تعالى وجعلنا من الماء كل شيء حي وقال الله تعالى من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها زما عزت مندو هوا دوالو که خارجی د افغانستان او که داخلی په افغانستان کې هر چا چې کومکونه کړي دي د خیریه بنسټ په واسطه او ذریعه سره او دغه یو لویه صدقه جاریه رانیولې ده د اوبو د ټول ولس دپاره چې دی او د دې کلو دپاره نو دا یو لویه صدقه جاریه ده الله دې دا صدقه جاریه په خپل دربار کې قبول او منظور وګرځوي او د دې چې ډېر زیات ثوابونه دي اجرونه او فضیلتونه دي تاسو به اورېدلي د عالمانو نه بني اسرائیلو کې یو زناکاره ښځه وه او هغې چې دی یو سپی و او د کوی په غاړه چې دی زه به یې راوتلې وه د تندې نه نو هغه زناکارې ښځې چې دی دا خپله پڼۍ رویسته او د کوی نه به یې لږې اوبه راخیستې او د هغه سپي په خولې کې به یې اچولې نو الله تعالی چې دی د هغې دا عمل قبول که او الله چې دی وبخله جنت ته په دې عمل او په دې واسطه چې اوبه سپي ته ورکړي الله د دې په وجه الله جنت ته داخله کړه نو چې یو انسان انسانانو ته اوبه ورکړه د هغوی ضرورتونه په دې اوبو پوره کړه الله به څومره اجرونه او ثوابونه او جنت ته به یې په دې ولې نه داخلوي په دې شرط چې الله دا عمل قبول کړه دارنګې عثمان رضی الله تعالی عنه چې دی په مدینه کې د اوبو ضرورت و نبی علیه السلام ویلی یو کوی و څوک به دا کوی واخلي چې د مسلمانانو اوبو ته ضرورت دی چې دا ضرورت یې پوره سي عثمان رضی الله تعالی عنه هغه کوی په هغه زمانه کې واخیسته ډېر ګرانه نبی علیه السلام د دې په وجه الله ورته وویل چې نبی علیه السلام چې الله به د دې په وجه جنت ته داخل کړه یعنی څومره لوی خبره ده نو د اوبو ضرورت پوره کول ما چې کوم ایتونه ولوستل الله تعالی چې چا یو نیکي وکړه الله به د دې لس چنده ثوابونه ورکړه الله تعالی چې وانزلنا من السماء ماء طهورا منګه د اوبه چې دی پاکې د بره نه راورو او فایدې الله درې ذکر کړي دي غټې غټې یو فایده دا ده لنحیه به بلده میتا چې الله په دې سره دا شاړې ځمکې او هغه شړ هغه کلي الله په دې تر و تازه کړه آبادې کړه دویم الله تعالی ونسقیه مما خلقنا انعاما په دې دا اوبه چې دی ډنګر او حیوانات او دا مرغان دا د اوبه شکي او دریم واناسیه کثیره انسانان چې دی دا د اوبه شکي ضرورت په دې باندې پوره کوي نو د اوبو ضرورت پوره کول چې دی دا ډېره لویه صدقه جاریه ده دارنګې په عربو کې ګوره سره اوبه وی نه او د ابي زمزم اوبه چې دي دا تاسو اورېدلي د اسماعیل علیه السلام یو معجزه وایه د هغه چې دی خاپوړو پوړکوالي کې خاپوړې ووهلې ځمکې نه الله اوبه راویستې او دا اوبه راروانې وې نو بیا بني جرهم چې دی دا هغه زمانه کې د عربو داسې کوچیان خلک وو روانو په دې دښتو کې کاته چې اوبه به چرته وي مرغان یو پلو روانو چې وی کاته ویل دې پلو به اوبه وي چې هغه کوچیان لاړه نو وی کاته هلته د اسماعیل علیه السلام چې دی مور وه او اسماعیل علیه السلام دا اوبه چې دی هغوی استعمالولې دې کوچیان ورته وویل د عربو چېره دا اوبه موږ ته هم راکوئ ضرورت به پوره کړو تصرف د ستاسو وي نو هغوی ورته اجازه ورکړه بیا اسماعیل علیه السلام هغه خلکو سره خپلوي وکړه عرب د دې نه راووته او هغه د دنیا چې دی اوس هغه اوبو نه څومره مخلوق الله آباد کړه نو لنډه خبره ده چې الله د دغه صدقه چې هر چا په دې کې مرستې کړي او الله تعالی د هغوی بیماران یې په دې وجه چا کړي الله دې بیمارانو ته شفا ورکړه چا چې مرستې په دې وجه کړي چې کاروباري څه مشکلات یا دنیایي څه شخړې الله دې د دې صدقې په وجه هغه ټول ضروریات پوره کړه مشکلات الله حل کړه او چا صدقې په دې وجه ورکړي چې دا هغوی خپل څه ضرورتونه وي او څه مشکلات یې الله ته دا مشکلات معلوم دي د والدینو دپاره د مور او پلار دپاره چې دی ثواب الله ورسوي هغوی ته صدقه جاریه وګرځي الله د والدینو ته خپلو خپلوانو ته صدقه او ثوابونه د دې هر څه ورسوي الله د چې دی دا اتو میاشتو نه د ولس غریبانان چې دی اتو میاشتو نه خپل کارونه یې پرېښي او په دې کې مالی دا ځمکه چې دی دا ګینټه یې وایي بیلچه وایي په کې الله د دین دا صدقه قبوله کړه چا مالی مرسته کړي چا بدنې کړي چا دعاګانې کړي او دارنګې د خیریه بنسټ والا چې کوم ده
هر څه راغلي دي دا ټول په خپل ځای لګېدلي. تاسو یې ګورئ چې اتو میاشتو نه دا کار شروع دی او الله دې په تکمیل ته ورسوي. الله د دولت چې دی متفقه متحد کا، نور کارونه د ملا د دوی نه واخلي، او کوم خلک چې کومکونه کا الله د نور هم توفیق ورکا چې مرستې وکا. وصلى الله تعالى على خير خلقه. ومن عدى الدنيا كي آخرت لخلق هيرشو حواس در عقل وران دي دي عزت لخلق هيرشو حواس در عقل وران دي دي عزت لخلق هيرشو احساس ده خواهشات بشراب ومدشوي احساس ده خواهشات بشراب ومدشوي احساس ده خواهشات بشراب ومدشوي انا سارة بيداري كرك يا مطل خلق هيرشو حواس در عقل